Sirurile și dar mai întâmplă. Stata scrisă naște mojă. Stata scrisă naște ma. Au jar jar. Pal jar gîrta naște mojă. Wow. Mate i uil i ce stabi. Mate i uil i ce stabi. Ah, refirta naște mojă. Yeah, yeah. La pola, pola. Tu le spui că am tăiat de ce era. Vă mauzir tănaște Vă mauzir tănaște mojă. Zăderi budei na dau de puhtun. مړ زمير تلاسته مو جاړم هه هه کی می په مخ نقي وران لري بیا هه بلته هېر تلاسته او جاړم وا وا ډېر خپل ډېر خمار شم پلار شم هه هه ستا غمونو ته بیدار شم چې خمار شم پلار شم ستا غمونو ستا غمونو ته بیدار شم وا ستا نه ته به تعالی راولم یار چاته په مالدار شم الله د پختون ولز د پاره زد سلواری پدار زد سلواری پدار دا بیا وایي ولز د پاره وا وا د پختون ولز د پاره زد سلواری پدار او راشه راشه چې آباد اسې نشي چې خلاص یو پټه پر سر پورک دا کر بیا ما کار شو یو پټه پر سر پورک دا ګینه بیا ما دا کار شو وا دا میچ